اوكي. الأغبانية ويلكم جيجر. وعليكم السلام إيجاز أحمد، ويلكم. ميري ميري جيري ليلي لا لا دي لا لا ما يقدر كلاو كمان لا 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 مايك كنغا مكولوكم، كلي خير دي ما سيزن كيسونا تايم دي لا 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 ما تم بتم مو سنسور تايم ده سيزن كيو 14 تاريخ بندي رزي 14 تي 16 سبارا سم ماني رزي 13 سبارا سفرز ري بك وعليكم 15 ورزي 15 ورزي 15 ولا لا لا بيا 15 ورزي لا ده اكونت تملا سيرفر تشينج كوم يا يار ولا ترى ليدر شيب ما ترى والو ما سر يوروب تيار وغوري يوروب تكنا بلالا سرور وايلو ما يوروب تا چشته ده يوروب ميداليست ميداليست يوروب تلالا يو كبه رنگ يوروب كي پشكي بيا بڑر سخت شيخا جاي ميداليست آلو ملا ميداليست ميكو با ميداليست بيزي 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 تيك تا ميداليست استو غرصة سرما كي ملنگي جاڑی بنا جاڑا بنا کہہ لالا جاڑی بنا تا خو بے جاڑی چھ دیر شمس چھ پلیز لال دا خو دغه شو کنه دا خو دغه شو کنه دا خو لیوک شو دا ولا گوڑا نو لیڈر تے Let's fight together. MS ته سومره دي لالا مال ده پره مال ما کا MS باندې مونږه ګیم په دغه کو په مې سره کو ترا دې رنگل ته کوچ ترا دا ترا اوسه رنگل ته راش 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 رنگل ته ما دغه نه ما سره ډم مول دی رډی کېګه ولی خپه خپه نه نه ما خپه رډی شمنا رډی شا زب کې دي شي چوس ځکه دې شي چې ملګرو نلر لار شو د ټول نلر لار شو سید ری ویلکم وعلیکم السلام طاهر ویلکم نیک بلا وعلیکم السلام بختاج ویلکم ایم از د خراب دی اټس اوکے برادر مونږ ګیم مونږ په بوتو کو د خو به جی جی ریلی علي په 500 ایم اس کې مړه دا 25 30 کیل خو دې اسی وباسه په رنګل کې لا لا دغه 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 لا لا يا كنا يو شير فرا دداري كلا لا والله شيرو نڑے پستو ویلا لا It is show time ویرا شوین اس زمانہ تویر دی انکار دے کڑنا اوئے ہائے واکے دا کنا ویرا شوین اس زمانہ کہ خوند دے در کو اروزا جانانا اروزا راز جانانا او جیو یار جان لا سلام علیکم جیو کنا لا لا زه به دته به یو ډاله کم کا خو خدي ډاله کا ارشاد ها وا ارشاد کم دنیا په اړه ده چا چې در په وینې دي لالا انکار دې کړه نه ده او نه کا کولا دې ور کړه ده بل کار دې کړه نه ده سلمان داوچا ویلکم برادر قربان لالا نن سمره کیوټ کار دا سوي کیوٹ کار ملک سپر چیٹ دے کو کلا دے وہ شرمائی
دانيال ويلكم برادر، وعليكم السلام. ما سيوصل شبقه جيم بدر ليك كاي خلاص ايفنت تكوشم. ها وا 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 مالا جيم ليك كاي رمونو كي وريش لا لا خص مالا ويم لا لا بات شو لا شو جيم ليك باروا لك كاي 25 30 خو بو صبح تي ورا وتا ارا ټول عمر 25 30 صبح تي لا لا واچنګ ولیکم شبي دي والله عالم برادر واچنګ لن رازم زو خپل مهنت کوم برادر دا فیسبوک ته کلا اپ کلا داون تا ته بدر دې بیا فیک واچنګ والے را ها ما ته فیک واچنګ والے دې ما قسم معلوم کړه دې ته خبره مجه سوک ته کلوز کې پټ ليك تيخا لا لا زي هيك ما لا لا هيكر دي هيكر هيكر شوف جيم اوكا جيم اوكا خبري بريدا موسم لا سر كلوز اصلا سيدا غادر تيس خوش يا الله دا خير وكي لا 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 موسن تیم ته دګور اخا وته د ځان ته ګور اخا د لیف سایډ تر کس باندې مو ساتري را لسپر را نه کېدل ته یو کس ته کوم ځای کې دا دې چی چی ما دا پټ سټپ اور اوسم لا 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 دو کسان پاتری خان تاغه یو فنش کا او در نه دا شیرا کوس کرا غو مالې دې ګر سایډ دې کا هغه دې سایډ دې صحیح کوم شیرا کوس کوم نه دا غره تر کوس کرا غا سنو مې مالا دې چې بخوي ګرا خوې ګرا او خطو چې دا خدي ولې نه یار بیک بل لا لا کا سلایډر دې لګي بیک کې وځه فل یا بل وته لړکا ور آ کا شو تا کا شو تو تاسو ما ویلې په د نظر ساته لاشان دوالا برگاڑے رالو خلا دا دفاعی پیمم والا راشا ملاغ دنیا میڑا دیو تختے تو دا سے چرتا نو خون
اغه سن سرت سرت کې تخره را پوه شو اغبل دنیا ته بیا سید باندې کې سکوپ ویلار ده خاص سکوپ غاډ ویلار ده لالا ده سکوپ غاډ وی لالا پرون سنو سره غب ډیر سور کړه یاره سنو نو اغه سن هغه جدا سړی ده مړه زاب ګورخه دې سړی دی یار ز ګوره دا چا سړی ډیر دغه نه کوم دغه ته پته ری دی نایک ته یو اې سانو چې د سر ز ګوره ډیر زیات جاب ته ګورم مونږ د سکرین رو غانو ګورم مونږ ته 24 غنټې نه سي مونږ مونږ ته پته ده دا چې لا 24 غنټې لایو دیم شروع کړو ظالم سړیا دا چې رستریم دا ټایم پوره شو دا غي نه پسې بوز یو ری دا 24 غنټه اوسه دا بل کار وکړي لا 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 اس لا خبره لا یو خبره دا کوم لا تخبل لك لګ لګ جرسین درې کې سوا شوی دی ښا دا څه کسته مثلا ویلا بوته مانا لالا سیری دو لالا سیری دو لالا کیمپر دے لالا پر روم کې نه ریګی د چانه چا هغه دم خور ور پس را روان دي والله ټول سټریم سنیپ کوي د پس قسم دي نه کا پلیز هیک بنه مې کوئی کدا سي هیک بنه بر لالا سره به تا کوي اره کوم د کوم د سه هیک استعمالو والله د غر کولی متخور ریل لایف هیکر یې کنه را یو صرف هیکر وي تر مطلب ساده کې تلیدار هیکر یې ساده کې تلیدار لالا پرو لالا دا یو کس ګوره تلیدار یو کس ګوره پرو لالا پرو لا کدل ستیر ته به لا کس کم کم زید کم کم اندان دی خو دې پر مونږه کوم ډبا وله دا سړی به مو خراب وي ماته دومره پته ولګي یاره دا ماته لا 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 لالا ما وشته ما وشته دبليو ام ما ده لالا والا لالا کو دې سره د کارې ګل نشته منه لالا دا اوچت کته ډېر ډیمیج دی تا خن والا آی ګاټ سپلایز کوم ګن والا فام د مارکړه مې چې دیتا فام اس نه ما سره غشته څه شي انا بل کس را تراش چکی کم تراش نن دا چکی چرته ده موسن لالا په یار باندې سړی ته ایم ټپړی لالا جیرو دې بند کړه جیرو سم استعمال یالا خیر که زه ترشه لالا لالا مې تو دا برازي دا چې زو ته خیر واچې راولې دې زو تا غا والله ډېر تور وګی جرا دا سي لالا دا سي ماته یې سمجھ رہے ہو نا رضا تا ما پس راشا کنا تا سکای بس نو سو ایونٹ کی سکای درغم تا جزوم درغم درغم او بگیر اخلم رضا جزوم لالا تا خو بای جانو لکور رنگای بے خو مول رنگی گی کنا اخبر خو میرے خوری کنا راشا تا خود آوازو دیر خطرناک تیار اے کنا نا گاڑا چلائی No, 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 no. Nice game. Thank you, brother. Thank you. Muhammad Ahmad, walaikum assalam. Tell go yo yo, a like, follow, share. Mukhtar, welcome. Danny, welcome.
سكول اپارٹمنٹ تور چا ریڈزون بھی جوڑ دے کم سے کم سلور سکواڈ بجنگے گے لا لا دلتا فم بنے زو کنا دلتا لازمی کسان وی لازمی او کا کسان نو قسم بخودے چکر بیا دے لکونے کی سٹھول ہوتا کو بس صحیح ہے زبان بے سیلپی ٹول ہوتا ہو خیام ٹول ہوتا سیلپی ہو خیام باچا ٹول ہوتا اینا دن شوائے ماو تا دا گاشر دن شو آو بلال خان وعلیکم السلام ویلکم جگر فرنسا ویلکم سکول اپارٹمنٹ تا موتا ہوئے کنا تاسو یې څومره مرونه یار ټول یو یو ځل لایک فالو شیر کوئ دا فیسبوک ولې داسې سر خوړلی دی ها لا لا گیم لیک شو گیم لیک شو گیم لیک شو غړې ولاړ دا وخه هم سیلفی وس خلکو ته ودرم دلته کې ډایرکټ ورته نه کوم اوخه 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 درېګا لېجنډ هغه دی واته اوس نو درېګا هغه یو واته نه دی وتی نه دی وتی دبل غړې دبل غړې دبل غړې دبل غړې ایم ایس نشته دی ایم ایس نشته دی تم یو چې واته خو واته کنه مړا نہیں گاڑی ادھرے لگے تک گاڑی والے ادھرے منگا رش گیم کو زمون کار دے رشتے گاڑی پاس والا بینچ تے کم پرانو بس گھر سے جگہ خدا سر دا سہلات تے گڑبڑ روان دے بینچ چ تا تو کسان تا تے پرے دے مڑا سر خلی نے بکواس صبح سی یارا خوش راجا چوتیا گانو وندا کے گیم کے چوتیا انسان تو کڈیر لرے یار تو کڈیر لرے یار بلکہ خوچ کم بادر جو دلتا پروت دے گا تا ادری کی چی دلتا با کیم پرانی اور ایک آقا پس لیار شکرہ وا لالا تا دلتا درزم تا لیزا تو پل لوٹ دے دا ہو گرہ دا برابر کسان تا ما سر برابر لوٹ دے کاش مکا والا کاش مکا والا درے سالور کسان جو لالا لالا گورہ ایکسپیرینس تا گپ ہونا دا جی با کیم کے کم سے کسی گی واپس نہ رہا سے ہلتا کشا راشا دلتا رہا کشا ما باندے ما باندے پاس نہ راشا زیادہ خپل کار کوا خپل کار کوا زپیش دا ما لوٹ پیش دا رالم نہ رالم ما مالا قوال رانا شنائی کا سر میں خراب شو پل اول گیم کی درالا سر خراب کو مرا دا پایمان راشا لالا دسی تنگول مکو دسی کور میں در پسی کڑے دالا لاخو تنگول مکو کنا تنگول مکو بس تنگول انہ کسا کچھ تا تا خپتا ہوا چاہ لیکن دوک آسان گاڑی کی روان دی ای پاس ازا تب انجو دل تک کیم پران تا ولاد تر کیم پرانو کیم کتا شکل دا کیم پرانو قربان تری شکل تا ور دو مکت دے لالا خیر دے یار لالا سن لوٹ دے کوم لالا بزل لوٹ لالا چستر شیر مشی درنا خیر مالوٹ لالا مالوٹ دے تو فضل کے بس لالا دوڑ کی تاس کے دوڑ کی تا لوٹ کڑ دا دوڑ کی تا لوٹ کڑ دا تا لوٹ نے یہی خان ایک لالا دا حاضر لوټ شته ما سره شته ما سره شته را دا نظم د سره لالا کې ستایږي سکواډ پرې او څه یې ټول وخت خبره یې لالا رو سکواډ پرې دی یو کستل ته کړه که خوده خوده غر کا پر کا دا ته پته شته ما تلور کې لو کړ دلته کې تلور تلور کې لمه وګړ تلور چا اوس اوس په شته چې کله غیر شه به ته دا کیسه شروع کې کنه اوس هم نه حضرت مرګ نه دا نه وی سپورٹس کار کے تاثر رکھے نا لا کر کے نمزان سر گاڑی کے پیمانہ
ما كيني لا لا ما لا كيني لا لا ما خو كينو لا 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 بقى كينو دي اوتا تقولوا مرده كينو ولي نملا كامب كامبينج زينو تزي على كبانجوت مارخو لارش ابارتمنت ولا اوبشن مدركو ابارتمنت دلارش دغه موږ تاسو طبيعت باندې کوم نشو کولای ما د پتر کنه دا زینه ټول چي دلته کې جخت مزیدار کټونه خوراک دا چولی اور بس ډډه والی پراته کوله مټ ګم کا وجه پته خلق دته دو جوز د تسلور کې نه سبب بدل پکړه کنه کوله پړمټ تر تاسو غوړه ستم چر تر روانه تا موږ باندې ریکال ختم کو سپیټ اپارټمنټ تر ازان اولا نه کا ګره ګم مره خوخ نشي جګر ګم د سم کا انا زګای لا لا چلا پورو کو دی یار دګړ نه بس تا خلق دی ګوري رړه څه نه ده لا لا وکم نو ټیک نو بری خسه ګپ نه دی ځکه دلته څومره کولې فایټ شوه دی پلیئر ګن راغلی دی تومره ټاپ فایټ شوه دی دلته سم چرته زمونږ څوک نه کم ټیم چې دلته دراته کوه غټې مونږ را نه کم دی پلیئر کم ټیم چې دلته فایټ او غټې مونږ راغلی نه ولته کې غټې مګه کمپرانو خو کې ګرځي دا کمپرانو وشت دی لالا دا پلیئران چې کمی کنه پلیئر ګوره خان نه کنه نن ته ګوره په لایو دا خبر وکم پلیئر چې پلیئر کنه هغه چې دی بند خلاصيږي هغه به مین دی مین دی سره مین دی اپارټمنټ پوچین کی طرح شو پوچین کی تلاٹ شو کسان دی اپارٹمنٹ کے باں تا تا لازم خودے دے بوی تل تزو اول تزو لکا خودے دے غر کا بر کا مین مین ایریا مین مین زین دے غزین والا کرم گیمو کا یو گیم بد خرابی دو گیم بد خرابی یو گیم بکدا سیو کے قسم بودے چا خرق بوی چی دا تا سو کو مین جو تو دونا چوتیا گیم کے نائے کا الا چاچا دے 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 اڑو کوے مدن اگا دا دا ماشومان هغه گیم هغه گلیکسی فایر ولا را ڈاونلوڈ کا غی باندې گیم کو لالا غته چا جزونه ولا کای غنه ما کو مکا او ما غده قسم نه ما گیم کو عزت کې به واچ اوت برنه ناک کم یار دو ناک تی اگرش نشی کوری دیوائی اوکا اوکی واتش اوت تینکیو دلگو یو یوزر لائک ورک من بطری یو غلاس کرده ماسی نا ماسی نا ولا داتس ذا سبايز عندي ثانك يو موسن بكنا بكور كاين دا غرنيت خدا الته وشتم دا غرنيت نا نا دا پیر نا ککڑ ما دا دیو کس نا کلا دا کور رو بس پرسر نور کا سان رو کا سان لیر اخو روان دے بیک روان دے بیک روان دے سلیونی سے دا بیک روان دے بیک روان دے شو واچ اوت ماته لګی دلته کې دا 12 د ماړه لاسکرا یې ځان تر ډیر تک کلب پلیئر و بجان نیټ ونه ولي ښا کس ریورس روان ده به فال بیک یو کړو دی بل لزغ ثانک یو دا مور روټیټ کی وی ښا یس یو رستا د خایا او سفرې په دې چا باندې ابل تلالو ریسټوري تلالو د کلوز ولا کابل ته ابل تلالو ما سره دا ټو ستوري کې ما سره ریسټوري تلالو
تلا لاندي بنزي خا كورنا بنوز لا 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 كونو لا ما لا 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 كم فلور كده رادا واتش اوت سرا ما سرا دسك كده وزا وزا ردامي سويا جي وزر الدمي زيا چا تمي وي خيم بدن لك جواب خوب گورا بدل قلم کنا دمي زيا 0 اچ پی میں دیتا پر خو یار لا لا یوڑا خلبن خلبن کا خلبن کا 0 اچ پی تما دا غنڈی اشترے خلبن خلبن گورا چ خلبن نہیں کرو لا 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 جی جی کور خوب ہونے یار لا لا تما دا غنڈ تا کور تا چ زلا اس دم چ دی مالک کور را کے چپ جی جی زتا سره ستاپه مسکنن گیم کوم چې زتا ته سو هو مسخبر الا لا لا ته سپرمن کسان وو سکول کی ویخه سکول اور رزق کی وی زلا لا سره زم لا لا د خیم نه څه غسلی غونډه کی او د دبارے کوسٹ والا اوکے بولو نہیں یا زل لائک لا لا دس ٹول رہا ہے زل لائک دس پلیئر وہ لا لا دس پلیئر وہ دس رمتا والا کم گن وا او 0 ایچ پی میں دیتا فری کاو کنا وڑے اللہ خیر سو کین دیکھو میرا نا دما کل نہ دمرا نے دی منا دے سو نہ دی بیا لا کسان ڈیر پاتے دی ہاں گیم لیک شو غسلی قسم په خدای چې ته غسلی قران می دی وی ور چولم بلکه مردار ته زوسوس لم بدل امر چرم چې ته را اپارټمنټ کې یو کټه ویرا غلخا الله ویرا غلخا کور کې اوسه لو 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 ته دومره لري څنګه ورسېدی او دا لا تا کور کفر کفر کو دا دوم رلره ته څنګه ورسېدی دا پلیر او دا نه پلیر پاره کې وځ دې ته سوچ کا و ای دې ته زه نه دې ته ته په کم یا الله دا پلیر لا لا تا نایک سره ګاډی کې راځو ځکه ما له غلطي وشو یار هغه هغه ګوټ کې ما هم وشته خو بس هغه د ګروزی هغه اخیری ګولې ده ما په دې سټ باندې ورسم شو ولاګیا علیکم سلام سلام لا یې از ګروزه ده قسم بده ګروزه شلول کوي ایک ہم شاہ راجا گرو زیو بن پتہ ولا گئی اوسم رو دا نام کی نہیں ہے سپائی پہ یو دے پور کیو ہیلپ واچ آؤٹ سنگے میں تے سپورٹ کو لے رکھے ہو پرون دا خا ڈی پی پرون دا دلګو لایکم نخ کاری مړ نه مو که مړ لایکم خراب کړی دي لا لا ټول زړګي لایک ورکه مړ مونږ هم سر خراب نه بوسا دا ویم بوسا دا نایکا ما فیسبوک تا ګورم کومل څور لګلیه پیج نر کار دې کړل لا یاره ولا نه نه تو یې قسم نه منې کېږي دا قسم ولا کم طرف ته لاړو مو سه
پدې چې ابل لري خبره ما بیا لکانه ماشاءالله ماشاءالله واچم خو ډېر خوشاله ده ما یو بالکل چاته قسمه کوی مې یې ماشاءالله ما لالا سرم گیم نه کوم دا پیژنه مې دا څوک کوي زه پیژنه مې دا څوک کوي بیا دا ما سټریم تم راغلی الله دې هغه کور نوران کې چې څوک دلاله غنه یک پاره زکلت وي بیا دا ما سټریم تم راغلی سلک سٹار مو لري ماته مو لري داسه روم تم را تا سره نه یک سره نه لګی لاله اے وجه پر دیسل کور نوران کې کنه بچي خپل یو کور ته نشو دانو لخه والله دا یو خبره یاد ساته دا څه خبره زه مو سند ما ته لګی شو و ته یار واچ اوت دا نه تا ته پته نه زلار نه پروا بچیا کنزل ولے کے ملک احمد کنزل مکوا بڑوا پردا پردا پر صبر صبر دی خپل حساب کتابو کې صبر وکړه ورته کنزل منزل برابر کې وځو ظاهر کې اوس خبرې اوکے جی ګرانو اوکے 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 دو ټیم سیګریټس کم دو ټیم سیګریټس کم دو زمای اصول دی خاص چې کله سیګریټ ټیم کنه دې ټیم کې چره کخه خبره او کبد خبره صرف زما نمبر هم باندې را روان دی نو سوچ کې اوکے زبتا ست اخر سوم تاسو ته پته شته کنزل خود تاسو ته بس پرې د مله لک صبر وکړه کنه سیګریټ وته اوسکو ته پرې د مله پرې د نور سجلار مان به احمد وای اوکے اوکے خپل د سجلار مان پوره کې جګرانو پوره کې پوره کې پوره کې نہ خان دمو کا کنزلیو کا کنزلیو کنزلیو کا جگر کنزلیو کا مارکیشن نوبیا واچ اؤٹ نوبیا موسم دغه ونه ما تا کور رکوا دبن ز سم دل تنو ما تا کور رکای تلان دی کوشوی دته یو خبر کوم اخا نایکا لا لا ما کنزل پریخي پتا ده ما ته را واچ اؤټ اکل کنزل پر تو خو واچ اؤټ زه به کنزل شم نو قسم به خدای کدی زما ده یو کنزل جواب راکا خو زه دې دوه پښتنو رونو ته یو خبره کوم چې دا بڑوا لفظ ل استعمالیږي په پښتو کې خو کم پښتو کې خا واچ اؤټ هغه یو بس پرې درکې وړي به دې ورخه بل کس ریوائف کا کنن دا ستا گیم دی ٹیکنگ کارز اپارٹ اور فکسنگ دیم آئی کین واچ اؤٹ جی بس اڑے تا یار ودرے گا ودرے گا خود ودرے گا کرا بس کو دے نا یار را روان دے کس روان دے ول کنا بھائی جانو پن کر روان دا پری دا بس او سیو شے چ روانی بیا گا کول پکاری کنا خالا لا تھینک یو تا خبر کولا پختو مارک دی لوکیشن اوسم سوک نه پوی کی بس مونږه چې راغټ شو بس مونږه څه کو هلو جی هاو ار یو جی ټیک جی برابر ر جی ټ جی ټ جی نه ټ کټ کټ جی کو نه جی کو نه دا شه نه ده پختو ستوې دې نه ځان خبر کې لا مغر کا پختو د ته زخه کیمرا کې کولاو کم صبر وکځو ته Awesome.
اگر پختو کې کنزل کول ته چې بل ته کنزل کې کړه awesome. بل ته نه کې ځان ته کې ښه پختو کې ته اعلی پختو کې چې دې کنه بلواسه ته وي بلواغه ته وي چې د چا خور او مور چلولي توبه دا پختو جبه ده کني ورشه کتاب ده ته زبد له کتاب درو لګم وی ګورا تا ته ور دې مانو پته ولګي اے دا ډیر غور ډیر سخت جبر زما سوک دې دا ډیر یو زدار جبر د خو چې سوک په پويږي ډیر زدار جبر دا ستا په لوبې کې ښا بارک الله لم درا دا لاله مې زما ټیم راغله زب خپل ګیم وکما نایکا بای جانا لاله تلنه تلنه کې شیر بده تا وای لاله ما کسان نه تا ولارد ولا ټیم را تا ټول ولارد لاله ما پېما ټیم زاسې شو لاله ساو کې لاله سلام علیکم وعلیکم السلام تاسو سٹارٹ کې دا ګیم السلام علیکم ټوکسک سٹارٹ کوم وعلیکم السلام ورځه په رئیس افغان ویلکم جګر وعلیکم السلام څنګه ورور ویلکم زما ریکوست والا ولینا ولینا قربان په الله ستاسو ریکوست والا جګر قربان لالا ستار سنگ سن کی ګور دغه دغه بر ستار نشان جوړی را ویلې کې جګر چرالې غلې شي او شو قربان او شو او شو باقی ری فیسبوک باندې لک سپورټ ورکو ټک ټاک ملګرو پی ٹی جی گیمنگ نامه ده افریدی کنگ ویلکم جگر مان نجار کے ویلکم وعلیکم السلام ویلکم خیر دے ابرار حسین اورور لک شیئرنگ دے سرو کے عمرانہ جگر لک شیئرنگ دے سرو کے خا ٹول رونا مونسٹر ویلکم رورا قربان شیئرنگ بکار دے لاڈلا رفی خان اللہ لے لڈیر عمر در کی سر دے عزت قربان دیر من قربان دے فضل ویلکم جگر لک شیئرنگ بکار دے قربان ټول ته دغه ده ښه ټک ټاک والے ورونو ګور فیسبوک پی ٹی جی گیمنگ ایر نه کې خیر درازه والے لګون تک ټول زړګي لایک فالو شیر کړو ریال کې لګه پنګ نه علامه ابے تلاوت کے بیچ میں نہیں بولتے ٹماٹر لے لو مونی لے لو گاجر لے لو چڑے لے گیا جی نا تم ادھر آ جاؤ تم میرا لند لے لو تو ادھر آ جاؤ تم میرا لند لے لو بلدڑی کے منا دس کرنا کنڈو بکواس ہی بچے دے سے لگ یاد بکواس گئی لالا یو ٹیس پکے واچا وا سو یار ٹیس واچا وا الیا دا او کا دا گپ شپ تا سما سر لگا بل چاہتے ہو کہ کنا ولا چیٹ نم لڑکئی خدے خدے تباہ و برباد کیا لے کا خدے خدے تباہ و برباد کیا لے کا الیا کا نمبر 1 اللہ خدے ہلاک کچے ہلاک شے لکا ٹاکسیکا مڑا ورکش ٹاکسیکا تا گوند کے شکل دے کنیا نہ گوند کے لے کنی گوند کے انسان کنی گوند کے انسان چلا الیا خدا زمانے تو ہوئی وینه دا زه څنګه ودی لاندنګ کړه ده کنه ډیر سپیشل لاندنګ کړه ده څه خبره ډیر های فای لاندنګ کړه ده د څه لاندنګ کړه چ چ چ چ اخر کې ولا چې کڅو دې نه تا وې دوه دې سکه هته کرے استا غو نه ګلندنګ چې سو کوي کنه کې یو دې یو بل کسته ښه
خدای خدای تباہ کاله کدا لینڈنگ خلق دا سکه یا خدای دې تباہ یو کس درغه ریویب تکه نسو سکه ریویب تکه نسو ریویب تکه نسو دری کس ورته نه دی جی جی مړه سکه یو کس دغه دې دغه اوپن تر هوته بوټ مړه هې کرے دکه به پردو غول صرف ټیزونه اچي اوره پورته خطه ده لا لا دې غوبل او غوغل شي غوبل غو کو ده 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 غو ته د قوی چقو چقیا وره ولو خدای خدای تبا کی را شه د سپاوا کې تعال اولو پاوا کې ولې تا ولې دې کر کله کان لګ لایک ور کوي ګلینو خان ټول ټول لایک کولو شیر کوي الکه یوټیوب والے ورونو زبا صرف د ورځ په یوټیوب او ټک ټاک او فیسبوک لایف راځم او د شپې په صرف ټک ټاک او فیسبوک کې صحیح ده نو بیا تاسو چې دی د شپې مال په فیسبوک باندې ټیم را کولای شي اوره او مال تر روانه ما صحیح ده زړکو چې سو نمبرونه مال سپورټ کولای شي لکه چې ټایم را کولای شي د ناشته نو زبا د شپې صرف ټک ټاک او فیسبوک کې صحیح ده Love and respect to all everyone, my brother. Please recall me. Hola. Usuna, you don't come after the garage till I know. Say it, say it. Да, парта там вот сам мне улили. Барабан на касте. Мабан на два касанды. تبر لالا منا بگی ٹیل رہا تو ویش تو فٹ بورڈ کی در روان ہے فیک ہے بھائی جان فیک اور ریئل ہو بھائی جان پہلے یہ بتا دو نہیں بھائی ریئل چھوڑو یار وکٹر یار قسم سے تم زیادتی کر رہے بھائی آپ ریئل ہو PGT YT भाई हां रियल है लेकिन ये ज्यादती है भैया प्रोग्राम तो बढ़ गया प्रोग्राम बढ़ गया ये यूट्यूबर है ये यार बात सुनो यार सॉरी यार तो टीममेट आपके पास ब्रो टीममेट है टीममेट है लेकिन वो दो सारे जो है ना खुश रहे तुमको पता है ना मेरे टीममेट खुश रहे हैं वो पता नहीं किधर रियल हो रही है तो ब्रदर उन्होंने लैंडिंग इतना खूबसूरत लैंडिंग किया था ना मेरे बंदे बहुत दूर है उनको मैं रिकॉल करता हूँ मुझे जल्दी फिनिश करो आपके टीममेट है ये नहीं हमारा टीममेट नहीं है हमारा टीममेट अभी आ जाएगा इस तरफ से 200-300 मीटर पे बाइक ले रहा है चलो फिर हम जा रहे हैं फिर आप नहीं मैं मर गया मैं मर गया यार मर गया जोस यार क्या मसला हो गया यार यार लेकिन खाले कानू कर खा नाइस यार नाइस बहुत अच्छे बंदे थे आप यार लव यू जिगर लव यू बहुत अच्छे नाइस रुक से कर देगा तरीका लगा خاله کانو از در روانی ما نه که کم بیار اسرع گپولو گولو لکه کم بیلدن کیو نه میولو آقای مگه آقا بیلدن که پری خو میون کی کسان دیگه در تکلا لکه نه در تکلا لکانو کو و پازی لالا ما سر گیم که و یا سرخان راشا و رور گیم قربان لو یو جگر آپ نے بہت اچھا کھیلا آپ میرے سٹریم دیکھ رہے نا لو یو گے جگر آپ نے گیم اچھا کھیلا نائس پلے
मुझे अच्छे प्लेयर से डर नहीं लगता, लेकिन तुम दोनों ने जो हुलिया बनाया है ना विक्टर का, इससे अच्छे अच्छों का जो है ना दिमाग खराब हो जाता है। हाँ ویکتران دی قسم په خدای ویکتران دی غی دی کنه نو غی دی کنه سخه نو زه ته هم چې ویکتران دی غی دی نو ته مغه د ویکتران سره پنګاله یاره هغه کیو ډی بی سی بس شارټ ګنی راغستې دی لالا چې مې دا ته وې چې وکټر اندې کونه ما ماګه وتا جی جی راشه ټوکسیکا ریکوري ویکټورون دی ویکټورون مای لا لا ټیم میټ دې کمزوري نه نه خیر دې خیر دې کله نه کله ګم خې کې کله خراب کې ګر کله و ټیم میټ پس نه خلو کنه لینڈنگ صحیح ہو کے دے زل غلط لینڈنگ لا خوڑ کے قول کا غلط لینڈنگ کڑو ڈیر بکواسی لینڈنگ ہم کڑو اے کدا رینک چ دے دا بوس واپس ڈومینیٹر تر رسول غواڑ یارا دے دے دا سر رینک دے گو دا یورپ کے کنا اس میں میڈ ڈس کو او او سوال مبارک یڑی دی دا نونا کینسل کر بیا سٹارٹ کا بارہ کیڑی چیک دس اول ایونٹ تو کو دوے اول تو لالا می چې په اونلی پیپای په سټریم کې دلته واسه می فیس بک راوړ او یاره سی دا می کته لالا په کړه اچ جوادي لالا لالا می می درته ډیر دعا کړه ډیر مننه قربان ډیر مننه هلو ما لالا په لایو سټریم می ده په لایو په ما هلا شكرا لما وصلت لك بجندو ها يا خرايا بيبين بس لايك دركم ها لايك رست لا ولا لايك راك ولا تشك ورا بيرد تك ورا خيره كوما ما خيره لا تما كواديش كارو على زر لايك وتشلا هلا لا دا غور ظالمان دي رست لايك دركم 10 ظالمان دي غور ها 10 ظالمان ونه ده خدای پاک دي رم لره کا قبلیت پس تاو نشه نو سب بارو که تاوی گمو بس وچه ده ده لائی کونه کی که ده لائک پده گم که ده زر و نواو نده ده کنه بیا بزا ما خیره تا قواق شیخا بیا بزا خیره کو مخو بیا بزا تاسو طول نده حالات خراب شد ده سایت ترازه حالات نتشه ده حالات نتشه ده I got supplies.
دا ما په هوا کې ناک کړو ښا بك تا كسراو دادي بارا دي والي بي علي بي علي بي دادي بالكل زيرو دي بالكل زيرو بالكل زيرو دي. بس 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 ماسر امس هايدي يارا دا دا زيرو لال نانا امس ماسا هايدي پتا نشتا تزيرو جادا بوجه دي سمس امس هونگ دا برابر دي تاس دا برابر دي ماسر امس هاي کرده دي ما دا زبد رأي جادا بوجه دي دا بوجه خیال کوا ایک آسان شتا گورے خان بول اس خے واچ اؤٹ لگ رہا ٹھہر چھ دادی کسرا خدا دے دادی واچ اؤٹ سر کو کل لگا تو رسا سکان چلے مالا تاغورا رائڈر نہ مورا کوت سے ہو گیا مدد سے ٹیم وزر اس پی بچیا سک چلے خار انسان عقل جان کرو بھی کلچر ان تا سولی نہ کرے تا سٹو پن تم رو تا ما ستا سے تھینک یو اجی با خلا کے تا سو قسم دے بس داو گورا خد تو کسانو پرنٹ تا ما سو کو کھوڑو ٹاکسک بم موئی مالا بس پرے دا سے چھ ز غلط خبر ہے موز دخلی نہ اوز بکواس موز دخلی نہ زبیر بیک ورڈ ما تا نہ کرے دا مالا زبر ترا ویڈیو درو لے گم کنا اور ز پر بیک ورڈ انت تبا تا ویڈیو درو لے گم چتا کم ز غلط ہو یار زبن ز نور سولو ورس سکواڈ شروع کو میں اسیم دو درے سبا کسان کی نزیات نہ کینی او نیم سل دے کینی سولو وی سکواڈ کے بہ انجوائے ٹول پ شریکا کو مغایا مالا دا سنگا گیم شو دونا خوبے سڑے ہو بکرے سکھ نہ بچی ایونٹ برابر لے تو لوٹ پڑی کر لکم مین کی ها
ادر لاند گسان شتا گورا او مو چترال نشی رات بلدنگ والا بند رازا I'm chicken 500 star. What the hell? لا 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 بوركس بوركس راكا كم ده ترن I got supplies awesome chicken man 500 star dekha okay دا مین دے کنے یار دلتا پٹول کسان راضی ورور چکن وباسل دی سٹار دی برازے راو راضی راضی سٹار دی سٹار 500 سٹار دی سٹار دی مان خراب دی راضی انزل ڈالر دی خیر دیر پا دی شینو باندر سوری دو شو کیا اور والا لدی کسی دی کسی آگانی اس کے بورڈ دی دا خوی دلو شیر دی آسا که دی شینو تاو گو ری لکر غاخونی سستایلی ور کرده دی خوا دی شینو لی دی غاخونی دیم پیکلی لی تم دسپی غاخونی دی السلام علیکم وعلیکم السلام لالا مخه پکړه ده مړه لالا تاسو یار لالا لایک فالو شیر نو ورکړه تو لایک فالو شیر ورکړه پاس
چکن موبا سو گرے ہاں لالا دای لایک در کما ولا کمال نه تا مرزی رکا ورکه او کنه ورکه جګر کته ورنه بل شوک بل لایک ورکه خبر ادا نه دا زما ما دا سٹار ورته دغه د تاسو نه پرې خره ګورا سکه زبر تاسو یو خبر وکم سٹار ما ته نه دی بکار ما دا پدر چې سٹار ما ته سو کرولېږي هغه ته یو سو سټریمران دی زه ډیر خاص پیژنم او سټیم کو یو ځای ګیمونم کېدو د 100 سٹار او د 100 ډالر د پاره خپل ایمان خرڅې د خپل ملګری سپکاوي د خپل ملګری هغه کې ژوندګي باندې ګوتو چتول د خپل ملګری ښکتاوي ملګری ته ښکته نظر کول کړه نو دغه شینه الله پاک ما وساته شکر الحمدلله مال الله دونه راکې دانش خان ټینکیو مال الله دومره راکې چې سړی ته 15 سپورټران وچ چې ډیلی وتا کم سے کم نم چ ڈیلی وتا 10,000 سٹار وے کنے چ لس کسانی وسر ٹولے میاش ہو تو بیام زما الحمدللہ زما سن چ چلے دمرا اللہ مال را کے دا یو نہ دے دے فیس بک تے یوٹیوب تے ٹک ٹاک تے درے ز لائف کو ما مال اللہ خر ذکر کے ذرا اللہ نے ڈیر شکر گزار ہے ما بس صرف مال تا سو لائک را کے سیدا باقی سٹار دی تا سو سٹار رو لے گے الٹا خلق بیا تا سو میسج نہ کی تا سو تنگے ز نہ ہوے مج تا سو رسوک میسج کی سیدا انجویمنٹ بکار دے میں اگریمنٹ سائن کڑے دے الحمدللہ مال اللہ تم راکے چھ زما پیار سروان دے الحمدللہ الحمدللہ اللہ لاک لاک شکر دے زنا غلم چھ سوک دے تکلیف کش بس صرف لائک لرا دے لائک ور کبے جگر خان کتا سو مال ڈیلی 5000 لائک پورا کبے صحیح شولا دا تاسو ډیلی مال 5000 لایک پورا کوي نو داسې وګړه چې 150-200 ډالر پورې به ما ته راځي اها ایڈوانس کې چیکن سٹار دا دې درا درا لا بره دی راځه پس راځه دنیا وغه ما لوټ راوړه دنیا خو دې کونه وغه ما یار دا څوک ما سره پاتې نه ټوکسیک باندې پتا چوری اته ما ټوکسیک چولې یار تا ته ما ټول لوټو چا ام جی 3 تاو چا تکړه دا سکه دا سکه مکو پستا پستا جب مکو دا پر راشل لالا ام جی 3 دا مانو چې راش دا والا راش دا والا یار ټول مخ کس ته خاص سنایپر چاته اوف سنایپر ډیر ښه چلی ګیم 2 4 تر کا سفر قسم به دې اوس چل خیمه دې ز پروت ته دوه هډ شاټ ما دا زادا یو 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 لاسکر بای ویلکم جیگر ویلکم ډیر مننه قربان دکم ډیر مننه شمشیر ډیر مننه ثانک یو یاره شمشیر ولدا بس ثانک یو لګیا یو یار سوکرا پس کونه مگی پیش پس سپیشل کونه مگی لګیا ما غره هغه کیسه کې لګیا ملګر طرف ته لګیا مکنه دې سیس مخنیوی وشي دې باندې لګو سر شوه منور خیر دې تاسو په ګیم کې فعال کې مال لایک راکړه ته به واقعا مې ته مال لایک را نه کړې سکول کې نه دی ریبل شین چت په اندره
دسه هوک هډ مې ته واغستو کنه په دې ګټ ناست مارک دی لوکیشن لکه زر ور شي که پوش کوي نو ریګال سلام وکړه هذا بيتي جي سپری ده خان برو غور ستار را لګلی چوم نشر مې خان اوکی اوس خو سکرین توري ګرا توري ګنا کلا اني بختو نه نو نه نه لالا فول پلیئر اوکی یې بوای شرط ہے کھوڑا لو را تا موتا اڑی تھا لاٹ شو سے موتا جو اڑی تھا اوکے نا اڑا خو بند شو اوکے دل چڑ اڑا غدے کنا زون دے دل ترا پر اسے تو بس تے چکم دے تو رلے او سکرین کو ریٹول بفلس رازی 1080p پلس پر رازی خیر دے گاڑی دا کینہ را زملا کسانو پسی ہو چکن مس نہ نور گو سر لالا پ ٹک ٹاک ما دا کمنٹ نہ وای لالا ز ٹک ٹاک کمنٹ نہ شملی جی کرال دا ما تا دو سٹریم دے علی نواب رور دے رور رور سلام علیکم رور علی نواب ورولا كانوا سينجا ولا تريبل شات كان ده فلاش دبليو ام ده بتو متا دبليو ام ده دبليو ام يمكن تشيني رافي واتش اوت ستصوبیس نه سیوا ناراضی ستصوبیس نه دی برو شیر ایرکم دوری کڑی اخو بیا شارڈ وارد او کانا لابیو جگر لابیو قربان دا گاڑی والے دا ایک پٹرول کم لڑکو لائک فور شیئر دس رکھا ہوئے سیدا لالا سمرا گفتن میں تو خدا سے یو میں نے اپنا کرا یو کس آفریدی اور روز چک کا دوبارہ کومنٹو کا تو اگو روز باواز سے ہی اب اکے گا میں جگرہ زنگو علم چیز ما دماغو تاری نور تکلیف ملے ہوشی بس گیم کوا دوا سلام کو گپ شپ لگاو ٹائم تیرا وہ زکور بس خبر ختم کم چھ شات رے غبا
چې ښه ګیم نه وکړو یو ګولۍ هم نه دی پاتې که نه سړی وایي یو ګولۍ پاتې رسکې هغه د یوې ګولۍ هغه How are you, Cobra? Cobra, how are you? Cobra! Yeah, well, that's آخری دار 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 پل دار گزار دے بڑے بدتری نو کو کوبرا اے کوبرا حد دے کڑے دے یار ولا گا زبردست گیم زبردست گیم ودا بس ورے خوراک مکه وو گیم خدای خدای کار کو نہ ما در انسان بچی نہ خکر دا ما در زناور بچی کله کته نو ټیم کده شو شو خیستا گیا میں ہوں کو یار لڑکو ٹولیو یو سل لائک کر کے گلنے میں دی جی جی کے نازار لائک برابر شو ہے کرانی امنا جی جی او مکر سپیرس پہ شاتا ناستے دی پسون کے دل دے ناستے یار اکنو داشو Awesome. حرامی پی او رسخه تا سکر خط حرامی انسان کسام ده بس مخامخ گوری درگو ٹولی آیا سا لائک کر کے یاد دس گیم مزه کوي اور سره سړی کلا اول ڈیمیج کې بیا ورشه دا را او تا په دشت را کړی چې سړی ډیمیج شي کنه دل دا پین را واچ په غنه ناک نه کې قسم په خدای د گیم نړ تور شي تا را پته شتا په ایمان دار دې 3 غنټه بیا ځان ته په سړی کې کنځلې کوي کنه په خدای 3 غنټه بیا دې لګي چې دا ما سره و کنه دا و کسو نه نه ځان ځالي ځان تم چرته کنځل په خپل کړی دی نم دی کڑے کنا خدا مر چا دلا سا نا کلا کرا د چ دتو ز داس لو بو کا پیمان سڑی زال تا غسې زال تا کنزا کای بس یا سر خان ویلکم جگر یاران لایک ورکا بیخا ټول یاران مې یو ځل لایک ورکړئ ګورو
موسى لا بيوتيوب جيكرا ويلكم موسى ويلكم موسى ويلكم جگر کو رہا سڑی کو رما تا سٹار را لی گلی دی ملامت ہم بدنا کے کو شمشیر دے پیجنے شمشیر یہ رائٹ تا مسو کا تا عدل تا رائٹ رائٹ تا سٹار رائٹ تا اپرین رائٹ تا دا دے کے مسو پرونو کا تا فیول ختم دشن دلالو گورا خان یو فالتا لفت اپ پروت تے کنا یارا تچ بکم علاقہ را آگا آگا دے بگی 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 او دے کاتا او دے کاتا ماتا نوے آگا دے بھی نہیں روان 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 دے جی جی داخل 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 اور شنگے گا دے زینا ومالتا كده خكاسي ومالتا كده هو نشاط رين بزون برا غردي شوتوس جي جي هلو هلو بولو كده رير بولاو اسكو نہیں مرتا ہے بولاو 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 یہ دیکھو گن بھی ڈر نا مارو تو اسكو بولاو اسكو بولاو اسكو بلاو اسكو بلاو اسكو بلاو اسكو بلاو اسكو هل ترى كم ده؟ هلا هلا awesome love you king welcome جيكرا check انو هذا شو مشي راك جيكرا love you man I need a weapon ده جزو نرجع تول لايك وركا بخقولينو تول بشري كايو زل لايك وركا مارو بسنجا مارو بون اے شارگان دے غپ غپ وا شروع کو پیمان زما خو پر خیٹا کے دل کو سر خیٹا کے میں تو گوندا کراو خو دے خیر ہائے ہائے دارک پختون بارکا پختون بارکا عمر راولا زہ ورزہ پہ مارو بسنگ معروفا مارو بسرنگ اورور خای پر بھورے طبیعت خو دے ورزا پہ کنا جگر سا تا والا آڑے لالا زمان زڑگوی قربان قربان ویلکم جگر لالا زمانم حماد تے اوستا خجی دیتانم حماد تے اوستا دا مور خکنزل دکڑی قربان جگر شاید خان زمانم دے محمد زور اوستا مور زمانگا مور دا جگر خان اے مادا نجار قربان نشان برادر ما دا بیٹ لینگویج پریخ ہو دی زبیرہ سنگ ہے زبیرہ لیو جگرہ لیو آو خیستہ گیم خیستہ گیم خیستہ گیم جگرہ خیستہ گیم
لا لا ممكن ريبلاي داود خان ويلكم حضرتك هذا نجارك لاف اند ريسبكت ما له بس رب يوم من اتراكه زس رب ده لا لا ما فعلوا كتوكسيك اوف لاين دي لا لا ما سر ده ماوس باور ده قربان خیال کوي ډیر خیال کوي بد الفاظ ډیر ما استعمالوي ځکه چې رو رو بمونګم تاسو بین کو بین کو بین کو نو ډیر زر بتاسو ټول غن ترا سوارش خیال هم نه کړم نن ما کنزل بریخ دی فلال چش Yo, Jay game, fam. Vamos, Cassandra. راشا برادر جيم مردد ستارت كوم روك راش زوی زما شارګن د باندې مخکې ته کړی دی کونه ګولې شن ښه نه له کونه ګولې شن صبر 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 زه د کونه ګولې شن کې سخم ادري ما نغدي يا ولانا هذا انا بس نغدي نغدي كي نغدي نغدي ظالم مجي تخ تخ شروع كدي طول بوتان نغدي كي ناس دا بوتان نغدي كي نو مونگ بسكو مونگ تا گرانا بڑا بڑا کیا ہو بیا دا کرے تو اجازت تے کنا چتا سرو کرے گا ما بڑا اچھا شوٹ ہوا چلا گڑ رڑ درٹنگ نہیں I got supplies لو وات ما تو نہیں درٹنگ نہیں تو نہیں رتلون دتلون پتہ لگے دے چا غیب گاڑی بریک نہ والو گنو ڈائریک سٹیرنگ رہتا ہو کو ما تو پتہ لگے دي صرف ریکال والی دی بیازیو سی ویر نے کناس دی یہ لکھا دے ٹول ایونٹ کے دا پائپ ہے مو ختم دا میرمنی وخی
ورا شوفنا بيرا وود ولا بيا بيا زي شيزونو ناونو انت راشي بغير على بيك وال كم زي ترى على marked a location marked a location بھیا وہ دادا کس کیمپ پر دادا نے غلط کیمپ پر دیتا اس کا خبر ہے سٹریم سنیپر دے دے کیمپ پر نہیں سٹریم سنیپر دے دیم نن سوالو بہ میچ کے ہاں دیم بدی شی باندھ پوئے گی اور لو یو میچ ਕਈ ਵੀ ਅਮਣਾ ਸਪੋਰਟ ਲੈ ਚਾ 20 ਦਿਨ ਲਈ ਸਮੇਂ ਹੋ ਰਹਾ ਅਗਲੇ ਦੇ ਉੱਪਰ ਤੜੇ ਦੇ ਬੰਦ ਬੰਦ ਸੋਸ خډر کو نه کېږي کې خره کنه چې ته په ماس پر کې ډېر چنجې دې راکې کنه دلته کې تکړه ته مان نه کزا کدی نه کم زمو میرو اف کوزا هو درګه پزې هو درګه چې نه کم داتو دازا پزې هو درګه خوځه بنا ودريگا کنه شلاک ته کما سره باندې موله دا ختم ایگو شو ایگو شو نیډو نه والا هغه دګ کم دی ګاړې واچ اوټ کاټ هټ کو ولج فل سکواډ دی ولج دونو پی کسان بس کر دے اپارٹمنٹ اور اپارٹمنٹ کے بعد کسان خدا اس ما دی تو بھائی نو اسما کٹولیا یو تا لائک ور کے گلی نو ٹول لائک ور کے مان نہ جار کے انا کتا سو پوش ہو کنا اسڈا سے ما کو مرا دتری سے لائف ما بگور سر تبا دیر دے خبر کڑی بیا بو چہرہ دے کہ حسین سے نیت نشتا گل سڑے دے خبر اتر بو بیا دس نو کہ سلام بوتو
Hola. دي كول دلتا دي دلتا كول سو ما يو دي جي برون دي رين كوش كول اكشبه كينو زا دلقي مري طول لسر يو يوزا لايك فولو شير كوي خا هلو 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 واتش اوت بسم دي بورتي نامارو نامارو اجي بغندك يا جامع اوكو يا دا دا اخو مالا دا اخو دا اخو سي ديارا مالا اجي بسالي يا را بختنو خود بختنو مانا thank you يا زدان تنير كوم بس خار غيرت كلي اتركوا ديو دو کسان دے جگر سکو اگر ادا او اے کپلا نا رضا کم تا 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 ಇದೇನ ವರ್ಷ ಕದರ ಆಗದ್ರ ವರ್ಷದ ಸಿದವಳ ಸಿದವಳ ದಲ್ತ ಕೀದಿ ಅಲ್ಲದೆ ಕೂರ್ರಾನ್ ಕಮಣದ ಅಸದ ಕಚಕುನಿ ಅಸ ಕಚಕುನಿ ಹಾಂಜಿ ಭಾಯ್ ಬೋಲೋ ಟೀಮ್ ಮೇಟ್ ಹೇ ಇದರ್ बोलो बोलो बोंको टीममेट है लग गुंते रे वो शुमा دبا دبا ترا دبا دبا ترا او تلم دبا دبا ترا او راځه یار نو ما سره ایکسټندډ میگزین نشته 50 در کوم ایکسټندډ میگزین راکه 50 در کوم چې سو کوم دا وره دا تا وره باس دژنو سوکو کینا وته کینا وته وله تو سنیا غیر ملا مقام اکبر چرا کا ساتھ دی اچھے کا ویڈو ده ملے کڑا سٹ زارا کسوتا سے اب اپ سٹورے بڑو کہ عمر ازون جوڑ شے دے تا نہ تا ہونا کہ نو بان دی گٹ ولل تے لے دا ٹھیک ہے لے گو شرے گو شو ده ملے گڈا نو اور تو میدان کو دے ندے سوے دسوے ولا کما ورے دلی قسم دے بس کے کما ورے دلی سبزی گوی نہ
بس خود کو رد اس کو کچریو کو بس وہ پس کرے گا ماں يا دل تماس رلا كسرى كشو online روان دیو آوا کے آغا سر تا کسرى كشو برادر لالو داو یار ما وتا گین تے چش میں واچو چش تاکسیک نظر چش میں ماچو بل چش میں ماچو ما آغا برکشتا آ برکشتا چیزے کی ون اس او دی طرف سے دی اس جیب شو آغا ون سر دی فکس روانے پر اور پانی ناک دے آو ناک دے ناک دے کم دے کہ ناک دے یار مخ کے دے شاپ نو ورق پتر آغا دے بلکس پر بولا را روان دے وایا تاکسی تا سچوتی یو ہوندا کی یار نو ما تو دتا مارک مولا اے دا مڑا کونی ہوندا کی تے کرے او خو مارک اپنا لگا لے گئے شو لے گئے شو سن پر لے گئے لگ پائی کو رہا ٹھیک مانور خان اس مانور خان دخل درے مانور خان ما تا د کنے نجار کے اولا پرو سکواڈ دے Thank you. Khatam. Watch out. Delta chikaso. Aga sesho. رالو ام دا بریده والا هوا کی رالو دیشه تو ختم دیشه تو رازه دادالا گاڑی ترا خیجه زلگو یا سل لائک ور که خواه ها پاری اگه ده گاڑو ده I
ليفت سايد روان دي بدك اضرب عند روان دي غبني حمزة ويلكم برادر وعليكم السلام حمزة ويلكم واتش اوت ليفت سايد تكسر ايوه ولا تشري وخيمه كانن ولا تشري وخيمه سخيك السمبه خذ تشري وخيمه يا را تشري وخيمه ولا يا را كوني خنت كي ممكن لا مارك بام درك وتاسق وخا مارك من لاقي تا کس نخ کاری سیدہ کنا خان او سیدہ چھتا اغلب سائیڈ تر روان دے لیفٹ سائیڈ تر روان مولا یس خے واچ اؤٹ دبلیو دبلیو لا سخے قران مجید می دی وے کتا سڑے تا لا كست هذا سوي ما ادري هذا لا سوي بيول ختم لا بيول سوش بيو كذا سوي قربانا اوكي امبازيم زبرت اوكي امبازيم سوي وش ذات ذا زرة توس سوي مخا زرة توس جيتر ايش واجولو زرة توس خبرك وانت انا بجيت راجا بجيت راجا ممبئی کنا دا عمر وڑو کے دے خبر ہو رہا ہے دا وڑو کے نہ دے نہ نہ خبر بنا بدلے اس ما خبر تے پرے دا ما خبر تے پرے دا دو برو دا خبر اپ کنا اواز مرا دی اواز دا ڈاکٹر ہے ما کنا تے ما پرے دا زرا کونو ڈاکٹر ہے تے اس ما پرے دا تا خبر تا سو ٹول بوائے چہرا دا عمر وڑو کے دے اواز نہ رے دے تاسو بوای چې دا عمر وړو کې دی ماشوم دی یا دلا دغه نه ورځ کنه دی لکه دا سه خو کو غواز لري زه تر اول نه ټول نه اول یو خبره کلیر کم تاسو ټول پښتنو ورو ری تر وړو کې نه دی د موږ پر پښتو کې یو متل دی په کونه د مړګي در سر زی سیدا سوې سوي وكون هذا مرقي دل سر زي اشاد سيدا نو داو ما غشي دي
چې په کونه د مړ کې در سر زی تاسو پینې خبر زم پویو مې سنگه دا وړو کې وړو کې نه دی دا دومره غټ حرامي انسان دی دومره غټ حرامي چې تاسو نه پېژنئ زما استان زیات چې کم دا دو نمبر کاتی دی دا ټوله د ته پته ده صحیح ده ما تاسو نه زیات ایکسپیرینس پارې یو سیس کې لري پوه شوې لالا یو روم نه کو تو وی تو جوړه کې او به کو جوړه کې ورا زما ټوکسیک یو لالا سوک سوک اوپن چیلنج چې سوک را ودی را ولا جوړه کې ورشه تاو تاو ټوکسیک زو ورشه جوړه کې صحیح تاو ټوکسیک زو تاو روم یوز کړه یک نو عمره زو ورشه عمره جوړه کې زو گپ لگو فیس بک والا ٹک ٹاک والا ٹول رو نہ بولے فیس بک تیار پیٹھی جگہ میں تیار قربان لگ رہا ہے خیر چکر نہ کرے بند سڑے آواز کے بھی آؤ رہے ضرورت بھی کیا نا لائک بس فرق ہے نور اللہ بخیر کی Oh, Mazda M16 there. Go, Raha. The blue team has scored for the first time. Da, bole, bole, triste, ma, yi, da, ta. The toxic araza. M249, or... مالا ایم 249 سره خو نه کیږي کنه قربان نه دی ایم 249 ته غټه بل یو یو غټ کی ولار دی بل بل غټ ولار ټارګټ ډاون یو یو خبر دی لګون دا نه دا خو کیمپینګ نه مالا سخانه تبه مچ د پلیر ایم ورک شمالا تو لعنت ستا سو په دغه گیم یار یو بس کنټینر سره مورار دی هغه ګوره کیلینګ سپری فور دی ریډ ټیم مره چګه بنو یو مره راشه پر راشه پر راشه وې به وې به وې به وې به وې به په تو مانچه وشت قسم دې له 300 ډیمیج مې ورکو تا وړو نه وې چې نو یالو ته ټک سک د دې غونډه کې به ته مونږ هم یو طرف ته ایم 249 پکې چار اوسته دی یارا خپل ختم ځان رو رسول تاغه دې له کول کې زدا زی هم ریلوډینګ راغو دا والا والا دا غطر په بیک اپ سای بیک اپ نا کې نو مړه دا کیمپینګ کې دا کیمپینګ کې دیګه دا اوس دې یار کنټینر سره ولاړ دي چې زه اوپن د شم بیا اشته
for the red team. Apple shotgun now. Now, but shotgun was cover me. Hajok camping, Lucasta de Magan Carmen. Push pop in a case. Reloading. Cover me. Enemy down. Reloading. Dedi Osman'a barra oldu. Relax gene bas. Kill! Reloading! Half of the match is over. Kill and the or. Red team is in the lead. Ver o starao. ولك انا كلينج فري Be careful. You're losing the game. The red team is heading to a perfect win. Killing spree for the red team. Barroso, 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 and your quest of Barroso. Lalu umur wei cie, otis 10 euro aje bi, 10 umur aje. Sche, ya sche. What you want to teach me? Nah, tu kata saya ada dia berkhairat eh, yar. Dear, lala dear, hadno dear. Kau udah kat berkhairat eh, yar, kau sah. Tadi kau istirahat syarab. Tuz mung leader ini lala, bos mung, tuz mung leader ini lala, bos. Nah, tu pun berkhairat, tu pun leader ni mah, nah. لا بک مشکل بک تلی بیغه پس سو گردی مورا خپل جوړه اف لائن شو خپل جوړه لا را بیزا تک گسین کا زپا اون سٹریم ما سید رازے چ جوړی کو رازے چ ور کوش لا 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 خبر اورا هلو سی جوړه لالا ا ز رم ب جوړ کو ور کوش بش لاول لاول ایونت تب کوشو پوش جوڑو لالا خبر اورا ہاں زما پروفائل کو تو کہ جما زما ٹک ٹاک اکاؤنٹ فالو نا ز پر سپورٹ چا نہ ور کو ما تو بکڑا سبال بم دتا ر ٹک ٹاک نہ ما پس ویڈیو کھی جما تا پتہ ما چا چا تا سپورٹ ور کڑے دے اگے ما تا دک عمر
لا لا لزر ذكرنا بس دريسة سوا اير تو ايت كسكاي لك اير تو ايت كسكاي زرغو يو يو ذا لايك ورك يا خا برين جي جي لا لا دا كز دير وقت نين ختي بسر دا ان كي اس كي ني دا سم لا مصر لا مصر يروم كي او سم د سب بد بد والو خوړه چې لا تاسو سره بل روم ما خاله تام عزت کړ لا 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 اس کی خبر اور سره وک لا لا بیگ پی هلو لا لا څنګه شه برابر ہے طبیعت خده شکر الحمدللہ شکر ها ها سلاسه کوم کو راسا ما شمس کو وترم کو راسا اے دا بیا په روم کې ما اورګه سیر سیر زه هلا دا طوفان نه دی طوفان کنه طوفان دی نه وکړه دی